السلام علیکم دوستو ویلکم بیک ٹو مائی چینل امید لرم چې ټول بخیر زمانم دے خاطر باندې نن سره خسته ویډیو شیر کا مرو جدا روزه کې خلک څه تیارې او څه پخای راځي زما سره ویډیو ټول د هیره پوری ګوري چې تاسو به څه خوښیږي نو په کمنټ کې را لازمی وای او ویډیو د سره لایک او شیر کړئ. چینل زما تاسو نی سبسکرایب کړئ نو چینل د سره هم سبسکرایب کړئ. سمغ الله څه پخې پکوڑی پخې انور سری ناریم پہ ہاں چولی دی ہاں ہاں ماشاء اللہ داخل ڈیر چیز نا خرچے خپ لگ جائے گی ہاں ماشاء اللہ ہاں ہاں شکریہ شربت پکی بازار دی سول دے نندا والی دے پہ کہ ماشاء اللہ چولی خرسے دیر مشہور سڑے دا چاولی چولی خرسے دا غریب پکیس اسی ناستے پتہ نہیں کہ جدے ولی مشہور نہ دیکھو دا ولی دا تب کہ خگانا نہ زیادہ بھی انتہائی خلاق پتہ خدیر راضی ایبرا رہا تھا پکی سب شروع کری دی پروجہ کی نا نا چاوی دے سر ماستا پوئی می ہاں لکہ خرسی کی دیر زیادہ زس سعیدہ خائن دوانی بکیم دی لگا ہوں ماشاءاللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مست بکیم لگا ہر سے ڈیر خو رکھ جدی مر گری اس پکڑی ہاں تو خم چولی پکڑی رب ایمان کو یو بکیم زمان مر گری سے پکڑی جدا اوری جو وقی پکڑی مجھے کور تو ہوسو دست دستا سو دپارا بزای او پیدی لیا پہا کما پا ویڈو کے بدای تو وقی ما آسو خوارای خوتا سو سی مجھے سی کولے نشای پا ویڈو کے بسی رو بی نی آمونگ بای وکرو ویڈو دا قتل لوی شکریہ ڈیرہ مربانی لوی اللہ پامان.